زتا استا خوش آمدید ویما او ستاسو د اپریسیشن د پاره پولیو چې پولیو ایریډیکیشن چې کوم کمپین دی څنګه چې ریچو صاحب موږ ډاکټر فایز موږ چیرې جولای کې زمونږ انوالمنټل سیمپل چې وانه هغه پازیټیو راغلی او هغه د ستاسو ایفورټ چې د هغې د وجې زمونږ دا سیمپل چې کوم وانه هغه نیګیټیو راغی. د دې اپریسیشن په مونږ په ډویژنل لیول باندې په کمشنر آفس کې ملاویږي، په پروینشل لیول باندې په سی ایس آفس کې ملاویږي او په پاکستان لیول باندې ملاویږي. دا هغه ټول چې دی هغه ستاسو د وجې دی. ځکه که تاسو کوم ټیم ورک چې دی او کوم سپرویژن لیول کار کیږي، کوم چې په ګراوند ریالټي باندې کوم کار کیږي، نه هغه ټول ستاسو د وجې دی. نو د دې دا چې کوم د اپریسیشن کو ډسټرکټ ایڈمنسټریشن ته ملاویږي، کو ڈی جی او صاحب ته ملاویږي، کو هیلتھ ډپارټمنټ کې ڈی جی هیلتھ ته ملاویږي. نه هغې کې بعد د مین رول چې وي نو کوم چې لیڈی ہیلتھ ورکرز دي نه د هغوی دی. ځکه چې دا خبر وکړم چې یاره اپریسیشن د دې ټولو ټیم ورک دی. ټیم ورک څه دی؟ هغې کې زموږ ټول سټیک هولډرز انوالو دي. زه به داسې ووایم چې کوم زموږ د پولیو کمپین څونه ډپارټمنټ دي او څونه دې کې سټیک هولډرز ښکاري چې یاره موږ یا پنځه دا شپږ ورځې او یو کمپین چې دی نه هغه موږ ته داسې محسوسېږي چې دا زموږ د بله دویمه خبره څنګه چې مفتي صاحب وایي دا زموږ دپاره ډیوټي خو به یو سایډ ته کېدی، دا زموږ دپاره د انسانیت دپاره مطلب دا دی یو خدمت حق موږ کوو. باندې هغه اپریسیشن هم ملاوي، هغې نه پس نورو کسان راځي او کوم سپرویژنز راځي، شرز او پولیټیکل پیکرز او زموږ ریونیو ډپارټمنټ او ډسټرکټ ایڈمنسټریشن په خپله انوالو کېږي او خپل طریقې سره. زه به ووایم چې لیډي هیلتھ ورکر، لیڈی ہیلتھ سپروائزر سلوک پہ سلام دے اور بھی اپریشیٹ کوم بلکہ دا اپریسیشن دا سرٹیفکیٹ چے دا دوی په مخ کې سسی زمدا دے. جزاک اللہ. یہ جو اپریسیشن ہے آپ لوگوں نے اچھا کریں گے، اس کی اپنی کمٹمنٹ تھی اس لیے وہ نہیں آ سکتی. هذا نوم مو پټ کو خیر فیمیل. یو منٹ لگا. اچھا اس میں نا بینر بھی کوشش کیجیے گا، بینر بھی لیں. ہم نے جی ہر چیز لی ہے. یو منٹ جی بھائی سے ایک منٹ جی، آپ ہلنا نہیں، آپ نے نہیں ہل رہے یار. ٹھیک ہے. یاسر بیمار در شیوا شیر افسر. سر آپ کے لیے ایڈی لوگ لائن پہ ہوتے ہیں، لیکن ہمارے بیگ پہ بہت سارے ایسے ڈپارٹمنٹ ریسیو کرے. اور انور الراجہ ایک اپریسیشن کے لیے پروگرام منعقد کیا گیا تھا اور اسی کی بدولت پولیو کو ہم نوشہرہ سے ایریڈیکیٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ انہی کی دعووں سے یہ جو فرنٹ لائن ورکر ہے وہ یہ ڈور ڈور جا کے اس کو کنونس کر دی ہے. اس کے علاوہ جتنی بھی اسٹیک ہولڈر ہیں ہمارے، اس میں یونیسیف والی بھی ہے، WHO والی بھی ہے اور ہمارے ہیلتھ ورکر جو بھی ہے، پولیس جو اہلکاران ہیں، اس کے علاوہ ہمارا ریونیو اسٹاف بھی ان کے ساتھ معاونت کرتی ہے اور کمیونٹی اسٹاف جو ہے نا وہ مختلف جگہوں پہ سیشنز کرتی ہے، کمیونٹی سیشنز کو لوگوں کو کنونس کرنے کے لیے، اور وہ بہت ہیلپ فل ہے. اور اسی کی وجہ سے اگر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی بدولت اور یہ ٹیم ورک کی بدولت ہم پولیو کو نوشہرہ سے ایریڈیکیٹ کر سکتے ہیں.